Veli Hodas Zoc. Zaten şey bu. Hodas Zoc'an gina kama badmaş ab derik diye kama zo parz ki cengina kama ho galar ki galar şa duve kama Hoday duve bakar kama. Ne var kuş? Ne var farsi farsi ban o da farsi ban çıkana paktu vay kanı da paktu çıkama vay. Ne var da sen der khanday da sitse bal bal rakami vay. بیا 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 تو پارسی نه دوست دا خمی سخ پلا ژبه دو فارسی په پوهې کما او کما کما راځي دومره زیات نه مانه اوس هېره شوې ده زما ټول وخت پاکستان کې ته کومه نه هېره شوې ده ما ته بیا اردو پکې راځي تو چې زه افغانستان ته بيزان ته بيخ پلا زده کې نه زه اته چې لارو شم بیا خو چې څو وخت تیر کم ډارک مې زده کې اوس کومه نه هېره شوې ما ټول وخت ته تیر کړی انا اوله د بیا ما خسته د بیا خستوله بس ده کې خو او خا خا اليني اليني لا سيوش دا را کنده جواب کی سره یا خای جوړه ای طبیعت کی سره ای دا غسی دا خو ډیره مشکله ده ته وای سره یا خای سرنګ خای نو به روان ډبل ټیپ کوي چې سره ټول و درګه بول خای دا څنګه زبان ماته ناراض خوګې ده نه E tu dritta tutti i tuoi canali? Tu dritta tutti i tuoi canali? Sì, sì. Lei sa che mora con un po' di già da sciamo qua che sarà. Tu dritta tutti i tuoi canali? Sì, sì. Oh, che danne! Samantha Recari di... ته چې موتر خوندې زړه مې مندرې کړې دي او خوږې دنې په مودې څمنترې کړې دي زړه خو خو مې بند شي زړه سترګې جیمرې خلاصې شي او خوږې دنې په مودې څمنترې کړې دي زړه خو مې کله بند شي سترګې مې جیمرې خلاصې شي ډېر ښه دوستانو ډبل ټیپ درسره کوي حضرت دا په وطن کې د کوم ځای ده رئیسا دا د غزنی دو کنه غزنی هو دی خو د غزنی دو مو په ډړو په سر لیکلې دو دی خو د غزنی دو دی مې د ډړو په سر لیکلې دو بلای و نغوڑا دای و می پو ٹٹر لی کلی دو دوستانو ډبل ټیپ دې سره کوي ګایز ډبل ټیپ باز د غزنی یم خو قربان وچ خوګ وچ خوګ خوګر تکاسې چې خوګ خوګر تکاسې و ټکرای دروان څا چې زړه درو چاون دې مود زړه جی مره تللی دی ابراهيم افغان ويلكم دوستانو ډبل ټیپ ته سره کوي راځه راځي چې چیرې داسې زوره ورځي له زوره ور ګیمونه وکو یا به می وډه ځای یا به دی وډه زوم ځه وزړ وزړ ګای ارته لړګي ټپر سره وایي خو ته خو سره کوم وایي ماته نه راځي ته ته اول ته وایا اول ته وایا څنګه خواګ خواګ را کوری لمن دې ساج زړګي درواچو ما لمن دې ساج زړګي درواچو ما او خیز بزور بخت ورا پتو کې کې دې میانو دیدانو نا برابر دي نکړه څه برابر به کانڅه راز چې تواړه سرلا شو یا په یار شو یا په توري خاورې شو نا یا په یار شو یا په توري خاورې شو نا او داسې وېری دې نه دو بشر می دو او هر کندو کې دی نیو لیوی برتو نا
زه ته یو رقم کوه زه بل رقم. خو تا تو تو خو جنکای مو مرای خو غټی دی، خو زه خو جنکای نه یم، خو ته ښځه یې. څه تورې جامې واچو یارا، تورې جامې در سره ډېر مزه کوي نه، تورې جامې در سره ډېر مزه کوي نه. علی نه قربان و د خود تا پلوس کې غمایم، اسماعیل چې منو په بازار مې خرڅوې در سره زما، چې په بازار مې خرڅوې در سره زما. ستاري کې د ډېر خایستا دي، ستي مې نه په خمار سترګو یاما، ستی مینا په خمار سترګو یاما. ډبل اوپن کړئ سم. وای ری دې جگې جنکی خواند کی، ټیټ دې ورکه شان کار لگاوی نا، ټیټ دې ورکه شان کار لگاوی نا. پما مین سما چنان دی، ما سره ډېره تسړکی مینه کوي نه، ما سره ډېره تسړکی مینه کوي نه. او پکړون جوړو سپیر تیر شا، په خون خورې چوړې بې زدر تیر شا، ما په خون خورې چوړې بې زدر تیر شا، ما ولی پن شړم علاما، جانان زما په مینه کړی دی شکو.